یا د مسایدانو له ایرانیانو چې یا د پاکستان له پنجابیانو چې زه د جرګې په باب باندې بحث وکړم هغه به ممکن زما خبرې ډېرې بدې وبولي هغوی ته به خوند ورنه کړي ولې دا رښتیا وه چې زموږ په سرحدونو کې زموږ په اقوامو کې زموږ په قبیلو کې د هر شي پور معلوم و د خالي ډز پور معلوم و د زخم پور معلوم و د مړي پور معلوم و حتی د لاس پرې کول معلوم پور یې درلود د ګوتې پور معلوم و چې که دغه ګوته د سړي پرې سوه یعنې دا کېدای شي د تلویزیون ډېر قومونه وګوري او ډېر ولسونه یې وګوري او ډېرې قبیلې یې وګوري ولې دې باندې یو پښتون پوهېږي چې دغه ګوته ولې د پښتنو په دود کې زیات حسیت لري نو توپ او توپک د پښتنو سمبول و پخوا او دا له پښتنو سره په ټول تاریخ کې پاته سوی و دا زموږ په اصطلاح د نشان ګوته وه دا هم د ویستلو ګوته وه د دغې پور د دغه لاس نه زیات ده ډېر که دا ټول لاس پرې شي زموږ تاسو په هغه عنعنوي جرګو کې ویل د دغې پور په دې باندې لاس باندې زیات و دا هغه وسپ و چې پښتنو ته د تورې او د توپک وسپ و ولې بدبختانه نن هغه جرګه چې په افغانستان کې روانه ده هغه د پښتنو نیمګړتیا شته پکې په هغې کې د پښتنو دودونه کم دي په هغوی کې هغه تقاضاوې او غوښتنې چې د ولسونه وي هغه متاسفانه پکې کمې دي اما جهانیان د کومکو سره کوي په میلیونونو ډالر راځي او دلته تر هایې کمی کېږي ډېر ښه حاجي صاحب یوه اړیکه به واخلو بیا هم راځو ستاسو خبرو ته جرګې خپرونې ته په خیر څوک د کوم ځای نه مهرباني کوئ ستاسو اړیکه موږ سره ده مهرباني کوئ خبرې کولی شئ ته یې اواز هم ټیټ کړئ له بده مرغه ستاسو وانه ولیدل شو درنو لیدونکو لکه څرنګه چې وکیل صاحب پښتني جرګو ته اشاره وکړه او بیا د دغه کمیسیونونو زه نه غواړم چې دغو غونډو ته یا کمیسیونونو ته د جرګې نوم یاد کړل شي ځکه د جرګې نوم کیدای شي په دوی باندې دروند وي نو بیا هم لکه څرنګه چې وکیل صاحب دا خبرې داسې وکړې چې په دغه کې وکیل صاحب لکه ستا د خبرو نه ما ته داسې هم څرګنده شوه یا داسې د نورو ګرانو لیدونکو هم ښایي یاد وي په تېرو خپرونو کې هم ځینو خلکو د دغه کمیسیونونو دغو غونډو نیمګړتیاو ته ګوته نیولې ده نو تاسو نن نور هم روښانه کړه وګورئ یوه اړیکه نو که په دې اړوند باندې تاسو نور هم رڼا اچوئ ډېره به ښه وي وګورئ یوه اړیکه جرګې خپرونې ته په خیر څوک د کوم ځای نه مهرباني کوئ الو السلام علیکم وعلیکم السلام تو اواز هم ټیټ کړئ ښه دا هم ونه شوه نو درنو لیدونکو ته هم ښایي روښانه شي او ما هم داسې ستا په خبرو کې لکه په دې کې یوه تشه ده په له بده مرغه په دغه کمیسیونونو کې یا په دغو غونډو کې هم د پښتنو کمی ده ځکه خو نیمګړتیا په کې راوځي داسې لکه کېدای شي ستاسو خبره د واخلو ستاسو په اجازه یوه اړیکه به واخلو نو جرګې خپرونې ته په خیر څوک د کوم ځای نه مهرباني کوئ هر کله کنداغا مهرباني کوئ ستاسو موږ خبرې اورېدل کېږي مهرباني موږ بس ګورو چې موږ د خلکو ستونزې څنګه کمولی شو څرنګه کېدای شي زموږ د خلکو ستونزې کمې شي په دې اړوند که څه ویر لرئ مهرباني کوئ ښه ستاسو اړیکه غوڅه شوه ډېر ښه حاجي صاحب تاسو خپلې خبرې لکه په دغه جرګو کې د پښتنو ونډه کمه ده دا د هر چا نه ډکې شوې دي یوه ستونزه دا هم ده مهرباني زه دا راته ډېره کمه ښکاري خو د سوال مطابق به داسې عرض وکړم چې لکه څنګه چې ما په خپلو خبرو کې وویل څه چې باید څه ووایي متاسفانه چې په دغو شورا کې هغه څه نه دي شوي هغه دا چې هغه خلک نه دي ګمالو شوي ټول هغه دولتي
او یا په اصطلاح زورواکیو په زور باندې جوړه شوې شورا ده. د اقوامو رول بالکل پکې نشته. دا تاسو ته بهتره معلومه ده. پښتانه به پکې یو، خو هغه له قومونو چې نه دي، هغه له جرګو له خلکو چې نه دي، هغه د سیاستمدارانو یا په اصطلاح د ډلو ټپره والا خلک دي. نو دلته خلاف کې بې حقیقت موجوده ده. ته د خپلې اړیکې سره خبره کوه. زه دا په صراحت سره ویلی سم چې موجوده د صلح شورا لکه څنګه چې باید وای هغسې نه ده، ځکه چې په دې کې ډېره خلا ده. په دې کې د اقوامو څوک په نظر کې نه دي نیول شوي، د اطرافو څوک په نظر کې نه دي نیول شوي. ټول هغه کابل میشته خلک دي، څوک چې پخپله په کابل کې دي، او داسې کسان دي چې هغه یو هم د دې توانایي او درایت نه لري چې هغه ولاړ شي له قومونو سره او د قومونو له سپینګیرو سره او کینې او هغوی په واسطه دا پیغام زموږ مخالف لوری چې په موجوده حالت کې د حکمتیار صاحب او د طالبانو نوم اخیستل کېږي له دوی سره ناستو ولاړه ولري او هغو یا یې قناعت حاصل کړي یا قناعت ورکړي. لکه نه دا وړتیا پکې شته او نه دا زړورتیا پکې شته. داسې بالکل څه مشکل شته. نو یو اړیکه ستاسو په اجازه واخلو. جرګې خپرونه ته په خیر څوک د کوم ځای نه مهرباني کوي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم تھا استاد میرما و پیچھے پر نیکی کے لیے احترامات وان دیکھا وفا ہم دور وفا زندہ ہو سی جی. وعلیکم السلام. نو مختص تو خدمت کی کو سی ویل لری ایوا دی مو کی چھنا کنا رام و کی چھ محترم کول شکاف دے من مشاہدہ کو فرما دی کہ دو مو کی خبر کو خیر دیا سولنا پے لکی کی زنا دری جی په لسو کلو کې چې کومې مرستې راوړل شوي دي افغانستان ته وکیل شوی ته ټولو ته معلومه ده چې هغه غټ والیانو یا ولسوالانو یا وزیرانو یا غټ غټو خلکو په یو جیبه په دغو جیبه غټ غټ جیبونه یې کړي دي وسکتونه یې ورته کړي دي غټ بلیلونه دي پرې وشي فنډونه اخلاص یې کړي کله حالا په خلاص کړو نو اوس داسې ویل شو چې کومې ادارات داسې د ادارې ټولې خدمات ډېر خراب شو. ولې چې والیانو وسوالانو ټول په خپله فرښته تندي کړي دي دغه د ریس تاسو مکو چې زموږ مرستې څه شي زموږ هغه د دې ته هیڅ بس هیڅ ځای نه شوړي چې موږ دا چې کوم پولیس او شته د نومره کیږي او وی ور دی ته دې ته څه څه دا خاط غو زیرانو کو دي دا کوم تاسو وګورئ چې په او کوچانو باندې چې د کوم یې غنا او پولیس یا ملي ور دی ته وشي دا دا ملي ور دی او نور چې په خدو ته نه ایران او پاکستان ته خوا او کنا کوم چې دا د کوم په ځای راغلي دا مختارانه دا ده یو وکیل څو نه وکیل خو نه پدې کې ته زموږ د پلار د دې چې پاپا د بټ سیمونه کې په خپل ځای شاو چې په یو د افغانستان یو کوم سره او اکسیجن چې د تاسو سناتوران یا وکیلان چې ابان اروپا ته راځي آیا دوبۍ ته خري هغه سفرونه کوي اروپا ته کوي ملګري ته کوي زه اوس نن خبر یم چې تاسو د یو ولا سوال یو ولې راغلي چې اروپا ته ځي چې په ډالرو ډالرو په مکاو ډالرو مصرف کوي آیا دا د دې کوم ځای کړی دی دا افغانستان مو دي را غلي کنا او بیا وبد دا شواهد درم کوم څه کوو وړي زه د استاد ته انټرنیټ د نګرشم چې تاسو و کلان چې په خاص خاص نمونه د ټوګرام په کار کې چې نمونه د ټوګرام چې نه نه پورو باکي چې سټي تر مونږ د خپل د خپل ځای ته یو دی افغانستان د پر استرا جعفر نه دا دې خدای دې بارا دې ته تاسو دې وکړو نو په ګنج څوک د افغانستان نام باندې په پښتو ته څه خدمت وکړو. پښتو د زموږ یو خدمت نه ده چې پښتو در و در شو غار کو پښتو شو خمه دې پښتو نه ورکو چې چې تاسو کران دي پښتو نه ورکې دي پښتو نه ورکې دي په خیمه دې پښتو د څه خدمت نه دي پښتو مو په بل طرف راول ده دا وریاو غو سی بنا سیکرت فلا سره ماسري دې دې چې کاراستي یعنی یو پښتون چې پښتو ته او چې دې ته خدمت وکړي په پرتی باندې پرتی په پرتی کې او کې خاطر به خوښ خوشحالي چې هغه او دا په نیو پښتو سره ما سره خبرې کوي ټول هغه لغتونه ما ته په مرسي کې استعمال دا څه بل دې دې کندهار کمانډان باندې هغه دا څه نور راغلي دي ټول مونږ دې دې زموږ ټول مشران دې دې هغه مو چې دې جهاد نه غلطه استفاده اوس کړی دا غږ دې مونږ څه ته وژاړو په افغانستان کې تر دې بار حکومت تر دې اول دې مو چې دې نه علاقه په اسلامي شریعت راوسته کې شریعت را باندې ولدو یا مو چې خدای پاک سره کا پیر درا ولې را باندې ولدل مو څه ته دواو کوز مو چې خدای پاک سره چلا را ولې چې په دې مو خو مو کې بل ته څه ته مو نو څه مو کو وکیل څه خدای دې باندې په پارلمان کې ورته وای چې په پارلمان نه مو دې ته کوي افغانستان نه مو دې ته کوي دا و دا سمتران دا ولې وندو چې زه خوشاله یم چې تاسو خبره راوړئ د درنولو د کوم خبره روخانه کول غواړم چې وکیل صاحب په خاله وکیل دا
او په دې وسنه خلکو کې دا ګډ نه ده او نور تاسو په وړاندې څه خبرې لري دای به تاسو ته خبرې خبرې وکړي مهرباني وکیل صاحب مهرباني اول دې ورور او نور اورېدونکو ته او یو اړیکه واخلو جرګې خپرونې ته په خیر څوک د کوم ځای نه مهرباني کوئ السلام علیکم صلاح الدین د پکتیانه صلاح الدین خان په خیر راغلې څه ویل لرې نو موږ ستاسو په خدمت کې یو مننه ژوندي وسه زه داسې یم چې د پښتنو کې خو جرګه پخوانه دلې والدرمي وسیله دی ډېر د پښتنو ډېر چارې په جرګې سره حل کېږي ستونزې په حل کېږي مقصد دوو قومو تر منځ به چې شخړه تر راغله مثلا یو قوم یا بل قوم د خیر دپاره ورغلو هغه شخړې دې د جرګې په اصولو د جرګې په عناناتو به دې حل کولې خو زه یوه خبره کوم چې وختي مو اوس هغه پښتنو دي خو اوس د وسنۍ ستونزې دوی نه په جرګو حل کوي نه یې په څونه فرال کوي نو زه نه پوهېږم چې دوی نه د دې جرګې چل چې غلار شو دنه وی شو دی پرېښو بل هغه ته یې ور ورمخته کړه کور ته که دویم خبره داسې ته کوم چې پښتون کوم د جرګې په ټایم کې باید علم سره زده کړي ځکه د علم سره پتي نشي علم خو یوه ډېره ښه هغه دی د وسیلاتو د ژوند دپاره چې علم سره زده کړي داسې نه چې دوی تورې شپې کې پټ شي چېرته چې جرګې ته ورمخه کړي نور علم پرېږدي نه بس علم وکړو خپله د جرګې اصول هم چې دی د تاریخ نه چې متاثر پاتې دي بس هغوی نه متاثر کار وکړو هغه پرېږدو ډېرې ستونزې متاثر پاتې دي.